د افغانستان لپاره بل یو ډیر خوږ او ښه خبر، افغانان دې په هر میدان کې وځلیږي. د کرکټ مینوالو تاسو سل توپیز پیژنئ؟ دا کوم ډول لوبې دي او د افغانستان کوم لوبغاړي پکې واخیستل شول؟ ملګرو ویډیو تر اخره وګورئ ترڅو له ټولو معلوماتو ځان خبر کړئ. د پښتون ون ټلویزیون ټولو قدرمنو مینوالو او لیدونکو السلام علیکم، وخت مو بخیر. یوې بلې نوې ویډیو ته درته ښه راغلاست وایم. د انګلستان په سل توپیز ټورنمنټ کې 4 افغان لوبغاړي واخیستل شول. په انګلستان کې د کرکټ د نوې بڼې سل توپیز ټورنمنټ لپاره د لوبغاړو د اخیستلو پړاو یا ډرافت مراسم ترسره شو، چې دغه لړ کې 10 افغان لوبغاړي هم وړاندې شوي وو، چې 4 افغان لوبغاړي پکې په لوړه بیه بېلابېلو لوبډلو واخیستل. د افغانستان ملي لوبډلې لوبډلمشر راشد خان، چې د نړۍ په ځوانو مخکښو ورو توپ اچوونکو کې یو نامتو نوم دی، په سل توپیز ټورنمنټ کې د ټرنټ روکټس لوبډلې په 125,000 پاونډه واخیست. همداراز د افغانستان بل مخکښ ورو توپ اچوونکی مجیب الرحمن هم په لوړه بیه واخیستل شو. نوموړي چې په بېلابېلو تجارتي لیګونو او افغان ملي لوبډله کې ښه ځلېدلی دی، په سل توپیز ټورنمنټ کې د نارترن چارجز لوبډلې په 115,000 پاونډه خپل کړ. د افغان لوبډلې یو تجربه لرونکی الراونډر چې افغان لوبډلې ته ډېرې بریاوې راوړي او همداراز په تجارتي لیګونو کې هم ښه ځلېدلی دی، هغه هم محمد نبي دی چې په سل توپیز ټورنمنټ کې د لندن سپرایټ لوبډلې په 100,000 پاونډه واخیسته. قیس احمد د افغانستان بل ورو توپ اچوونکی دی، چې د افغانستان لپاره تر دې مهاله پورې یوازې یوه ټیسټ لوبه ترسره کړې، خو هغه په کورني کرکټ کې همداراز په تجارتي لیګونو کې خپله وړتیا ښکاره کړې او ښه ځلېدلی دی، چې په دغه ټورنمنټ کې د ویلش فایر لوبډلې په 60,000 پاونډه د خپلې لوبډلې سره یوځای کړ. په دغه ټورنمنټ کې 8 لوبډلې ګډون لري. تر هر 10 توپونو وروسته د توپ اچونې اړخ بدلیږي. همداراز یو توپ اچونکی کولی شي چې پرله پسې 5 یا هم 10 توپونه ترسره کړي، خو ویل کېږي چې یو اور به د 5 توپونو وي. یو توپ اچونکی بیا یوه لوبه کې ټول 20 توپونه ترسره کولی شي. 25 توپونه پاور پلی لري. په پاور پلی کې 2 ډګر ساتونکي بیا له دایرې د باندې درېږي. همداراز هره لوبډله کولی شي چې 2.5 دقیقې دمه یا ستراتیژیک وخت واخلي. د ټورنمنټ په 20 کال کې د جولای په میاشت کې ترسره کیږي، چې 7 ورځې به دوام وکړي او د انګلستان په وخت ماښام 7 بجې به یې لوبې پیلېږي. ملګرو تاسو مخکې په دې لوبو کې دلچسپي لرله او یا مو څه معلومات لرل او که نه؟